ګرانو لیدونکو السلام علیکم. ستاسو پام راړوم د سیمې او نړۍ وروستیو خبرونو ته. پیل له ګلبدین حکمتیار کوو. حکمتیار وایي د موجوده رایو له ډلې 40 سلنې تقلبي دي. د ولسمشریزو ټاکنو نومان ګلبدین حکمتیار وایي چې د ولسمشر غني په مشرۍ حاکم ټیم په ټاکنو کې پراخه درغلي کړې ده. خو دی وایي چې ټاکنې دویم پړاو ته ځي او دویم پړاو ټاکنې د موقت حکومت لخوا ترسره شي. ټاکنو سره پاتې کیږو. عبدالله وایي چې د سل پاسه 8000 محلونو د رایو بیا شمیرل دي ودرول شي، کنه دوی به په نورو لارو لاس پورې کړي او که هر ډول بحران رامنځته کیږي مسؤلیت به د دولت ساز ټیم او اشرف غني په غاړه وي. د هغه د خبرو په ځواب کې امرالله صالح ویلي چې د ثبات او همپالنې ټیم په ملي یووالي او افغانستان باور نه لري. هغه ویلي دوی حتی په ټاکنو باور نه درلود، خو کله چې د امریکا او طالبانو اړیکه پرې شوه په جمهوریت باوري شول. مسعود اندرابي د کورنیو چارو سرپرست وزیر مسعود اندرابي چې د ننګرهار د نوي امنیه قومندان معرفۍ لپاره جلال آباد ته تللی ویلي داعش ډله په افغانستان کې ځپل شوې او نور د فعالیت توان نه لري. هغه همداراز وویل سږکال طالبان فعالیت ته نه دي پریښي. اول فتح عملیات له ناکامۍ سره مخ کړي دي. له پاکستان او کوزې پښتونخوا یو څو خبرونه راخلو. پیل له مظاهرو کوو. مولانا فضل الرحمن یو ځل بیا حکومت او د هغویو سمبلۍ د درغلۍ له لارې راغلي وګڼل او له منلو انکار وکړ. دی وایي په سپېڅلي رب قسم چې په ټګۍ یو سمبلۍ جوړه کړې او فکر کوي چې هره پرېکړه به موږ کوو. په درغلۍ جوړې کړل شوې او سمبلۍ او حکومتونه موږ نه منو. موږ په هېواد کې یو باعزته مشر جمهوري او قانوني حکومت راتلل غواړو چې خلک د عزت او ازادۍ ژوند تیر کړي. بل لوري ته پرویز خټک ویلي که فضل الرحمن احتجاجونه ختم نه کړي دوی به په زور ور ختم کړي. الطاف حسین د متحده قومي مومنت یا MQM ګوند مشر الطاف حسین په خپله تازه وینا کې ویلي دي چې مهاجر او سیندیان د په کراچۍ کې له یو بل سره نه جنګیږي بلکې دواړه د یو ځای او له پنجاب د ازادي واخلي. هغه همداراز له بلوچستانو او پښتنو هم غوښتنه کړې ده چې ټول د سره یو ځای شي ځکه چې پاکستان یوازې پنجاب دی او له پنجاب باید ازادي واخیستل شي. اصغر خان اچکزی د عوامي نشنل ګوند ایالتي مشر اصغر خان اچکزي ویلي چې پاکستان د پنجابیانو ترمنځ چې د دواړو مذهبونه هم بیل دي او هیوادونه یې هم بیل دي یو ځای کولی شي او د دواړو قومونو د اړیکو په جوړولو کې خپله ټوله خواري کوي. نو پښتنو ته دې هم له افغانستان سره په اړیکو کې د خاین نوم نه ورکول کیږي. هغه وویل پاکستان چې کوم څه په کرتاپور کې وکړل همدا هر څه موږ په تورخم چمن او قمرالدین کې هم غواړو. او له روسیې یو خبر دا دی چې د روسیې پولیسو په یوه ودانۍ کې د انسانانو نیمه خوړل شوي جسدونه او ترڅنګ یې د نورو حیواناتو بقایاوې او هډوکي موندلي چې وروسته یې څېړنې پیل کړې. د روسیې پولیسو اوس تازه یو 50 کلن سړی خور چې نوم یې نه دی په ډاګه شوی نیولی دی. راپورونه وایي چې یاد کس د انسانانو پیشوګانو او سپیو د غوښو په خوړو اعتراف کړی او ویلي دي چې 3 خپلوان یې د خوب پر مهال وژلي او بیا یې غوښې خوړلې دي. په هر حال دا و د نن ورځې تازه لنډ او مهم خبرونه. تر بیا چې ستاسو چوپړ ته راځم په یو بخښونکي خدای مو سپارم. د الله په امان.